نن به درته درو خایم چې څنګه کول شي تاسو چې د ټولو نتورکس کم تر ټولو ارزان پیکجونه چې دي هغه تاسو خپل په موبایل کې وګورئ او دا غینه تاسو پیدا تر لاسه کړئ. مطلب که جیس سیم تاسو استعمالوئ، ټلنار استعمالوئ، زونګ استعمالوئ، یو فون استعمالوئ، تر دې پورې که فیټی سیل در سره هم وي د هغې چې کوم ټولو نه ارزان او ټولو نه ښه پیکجونه دي نو هغه ټول تاسو کتلی شئ چې قیمت یې ډېر زیات کم وي. قدرمنو ویډیو را سره تر آخره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ، خو دې نه مخکې ایډوکیشن رس دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ او خواږې له ګنټۍ نشان هم کلیک کړئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په خوندي در رسي. دې لپاره به تاسو ته دغه اپلیکیشن د ډسکرپشن نه یا د کمنټس نه خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. کلم چې دغه اپلیکیشن تاسو خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ، اپلیکیشن تاسو ګورئ، تاسو له جدا جدا نیټورک کیټیګریز را کړی دي، مطلب یو فون دی، جیس دی، زوم دی، ټلنار دی، وارد دی او پی ٹی سی ایل دی. ٹھیک ده، اوس که تاسو کم سیم استعمالو یوزر یې، مطلب جیز استعمالوئ، نو دلته کې بیا چې په دې تاسو کلیک وکړئ داسې شان یو انټرفیس تر ته راشي، کال آفرس، ایس ایم ایس یا انټرنیټ آفر. ٹھیک ده، لوکیشن بیسډ آفر پکې هم شته دی. کال آفرس تاسو ګورئ، دلته کې ډېر ارزان ارزان کال آفر دی، مطلب د خبرو دپاره که موبایل فری کوئ نو دې ځینه فری کولی شي. ورپسې که تاسو ګورئ ایس ایم ایس آفرز دي، ٹھیک ده، که تاسو ایس ایم ایس فری کول غواړئ میسیجونه نو دغه شانتې دا تاسو فری کولی شي، یا که انټرنیټ آفر تاسو کتل غواړئ نو دا وګورئ چې کوم آفر دي دلته کې هغه ډېر زیات ارزان ملاویږي تاسو ته. د څومره وخت لپاره تاسو استعمالول غواړئ نو هغه تاسو په دې طریقې سره استعمالولی شي، ډېر په اسانه طریقې سره. دلته به تاسو ته واضحه ښکاري، ٹھیک ده، ډېر ارزان ارزان دي. مور ډیټیل، مطلب په مور ډیټیل باندې تاسو کله کلیک وکړئ نو تاسو به د کم کلیه چې دا د فری کولو بدل را کړي، د هغې قیمت بدل را کړي، ټیک ده، او د هغې ټایم به درته هم وښایي چې دونه ټایم پورې ته دا فری کولی شي. همدغه رنګ یې د نور سیمان دي، ټیک ده، ټلنار، یو فون، زونګ، کم پیکیج تاسو لګول غواړئ نو تاسو لګولی شئ. پاین دې ځینه تاسو وګورئ، دلته کې کال آفرز همدغه شان دي، مکمل د هغې ډیټیل تاسو په دغه طریقې سره حاصلولی شئ. خو درمن دا ویډیو درم چې خوښ شوي خوښ شوي لایک کړئ، چینل سبسکرایب ول مه هېروئ، ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو ته خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د خدای په امان.